احتمالات تعریف موږ تاسو ویلي وو چې احتمالات د یوې پیښې د رامنځته کېدو امکاناتو ته ویل کېږي. څونه امکان لري چې نن د باران وشي، څونه امکان لري چې مثلا هفته بعد چې په دغه ورځ باندې باران وشي. دغه د باران چې کېږي، یا زه وایم چې باران څونه امکان لري چې نن د باران وشي، یا څونه امکان لري چې نن د سیل راشي، سیل د اوبو سیل. دا تیرو وختو ته په کتو سره زه دا خبره کوم، یعنی امکانات د احتمالات چې دي دا باید پر حقایق باندې ولاړ وي. زه د ځان څخه نسم ویلی که چیرې اوس اسمان شین وي، یوه ټوټه وریځ هم نه وي پکښې کې، او زه تاسو ته وایم چې 80% امکان د دې شته چې نن د باران وشي. هېڅ د باران دغه نشته، نښانې نشته. که چیرې نښه پیدا شوله د باران، دا بیا زه کولی شم چې ووایم چې د باران امکان شته چې مثلا 10%، 15%، 10%، 10% یا 50% باران وشي. صحیح؟ نو احتمالات چې دي، احتمالات باید پر حقایق باندې ولاړ وي. یوه خبره ده. بل احتمالات فرمول چې دی، فرمول موږ که چیرې یوه پیښه چې رامنځته کېږي، هغه که چیرې موږ په پی اف ای باندې وښیو، پی اف ای، پی اف ای یعنی probability of ای، یا احتمال د ای ده. دا که چیرې زه نوشته کومه، دا مساوي کېږي فرمول یې په ام پر ان باندې. ان چې دی، ان د هغه پیښې د رامنځته کېدو او د پیښې د نه رامنځته کېدو ټوټل امکاناتو ته ویل کېږي. صحیح؟ او ام چې دی زما د غوښتنې امکاناتو ته ویل کېږي چې زه چې غواړم. مثلا زه وایم چې څونه امکان شته چې سبا د باران وشي. که چیرې ته راته ووایې چې 15% امکان شته، 15% چې څو دا زما ام سو په دې ځای کې د 15%، او ټوټل امکانات یا ټوټل احتمالات چې دي هغه 100%. نو 15% باندې 15% موږ تاسو ته وایي 15% امکانات شته. اوس موږ تاسو په دې ځای کې فیصدي یادوو. دا معنی چې یعنی احتمالات او فیصدي دا دواړه سره تړلي دي یو د بل سره. صحیح دی؟ ورپسې دا خو یې دغه مخکې تعریف یې د یوې پیښې د رامنځته کېدو امکاناتو ته ویل کېږي، او دا فرمول دی چې د دې فرمول د لارې څخه موږ تاسو کولی شو چې دغه احتمالات وسنجوو. یا مثلا که چیرې د چکې ګټې زه غورځوم، د چکې ګټې که چیرې غورځوم، یا ډایس چې زه غورځوم، عموما یا به د یوه طرف راځي، یا به د دوو طرف راځي، یا به د درو طرف راځي، یا به د څلور طرف راځي، یا به د 5 طرف راځي، او یا به هم د 6 طرف راځي. یعنی دا 6 ټکي به لري، یا به 5 ټکي لري، یا به 4 ټکي لري، یا 3 یا 2 یا 1 ټکي لري. صحیح دی؟ دا ټوټل امکانات شوله چې ماته راځي. اوس که چیرې زه وایم چې که چیرې زه دا ډایس وغورځوم، څونه امکان د دې شته چې ماته د جفت طرف راځي. جفت طرف چې دی په دې ځای کې یو دغه 2 جفت عدد دی، 4 جفت عدد دی، او 6 جفت عدد دی. نو که چیرې زه پی اف جفت دپاره زه ای ولیکم چې پی اف ایون نمبر دا مساوي کېږي په ټوټل جفت نمبرونه په دې ځای کې څو دي؟ 3 دي، تقسیم د دوی پر ټوټل نمبرو یا پر 6 باندې دا مساوي کېږي په 0.50 باندې. صحیح؟ یا 50% امکان د دې شته چې ماته د جفت نمبر راشي. دې ته احتمالات ویل کېږي. صحیح؟ اوس یو پی اف ای ده، بل پی اف ای ډش دی. پی اف ای چې ده دا د هغه پیښې د رامنځته کېدو امکاناتو ته ویل کېږي. صحیح دی؟ او پی اف ای ډش چې دی، پی اف ای ډش د دغه پیښې د نه رامنځته کېدو امکاناتو ته ویل کېږي. عموما پی اف ای ډش چې دی دا مساوي کېږي په 1 منفي پی اف ای باندې. پی اف ای دا معنی چې یعنی دا 0.50، نو دا مساوي کېږي په دې ځای کې دا 1 منفي 0.50 دا مساوي کېږي په 0.50. نو که چیرې زه ووایم چې مثلا څونه امکان د دې شته چې ماته د جفت نمبر راشي، او خو زه وایم چې 50% امکان شته، نو 50% امکان شته چې هغه دې نه سره جفت نمبر تاک نمبرونه دې راشي. نو د یوې پیښې د رامنځته کېدو امکانات په پی اف ای باندې ښیي، یا په پی اف ای، هر شی چې یادوي، او د هغه کمپلیمنت موږ تاسو ورته وایو، یا د هغې پیښې د نه رامنځته کېدو امکانات د هغه تورې په ای ډش باندې ښیو، په ډش باندې ښیو، ای ډش نه. نو که مو چیرې ای نیولې وه ای ډش، که مو بي نیولې وه بي ډش، که مو سی نیولې وه سی ډش، که مو ډي نیولې وه ډي ډش، تر ای نه پورې هر شی چې مو نیولی وي. صحیح شو؟
اوس که چیرې زه درته وایم چې مثلا دغه غورځوو یو کاین غورځوو احتمال د دې معلوم کړئ چې د هغه د اچ طرف دې راسي څنګه یې پیدا کوئ اول د واره څه چش کوئ اول د واره سمپل سپیس نوشته کوئ په دې باندې ټول پوهېږو د هغه دپاره اول د واره مثلا سمپل سپیس چې دی دا مساوي کېږي یا به د هیډ طرف درته راځي یا به د ټیل طرف راځي دا مو ټوټل سمپل سپیس و که چیرې ته غواړې چې پی اف اچ پیدا کړې پی اف اچ دا مساوي کېږي په یو پر اچ په دې ځای کې یو دانه دی او ټوټل چې دی دوه آوټپوټه لري نو یو پر دوه یا 0.5% امکان د دې شته چې ماته دې 0.5 یا 50% نه 0.5 یا 50% امکان د دې شته چې ماته دې د اچ طرف راسي پر دې رقم باندې موږ تاسو کولی چې امکانات احتمالات معلوم کړو ورپسې امکان دغه احتمالات چې دي احتمالات د مثلا پی اف ا د دې احتمالات موږ تاسو پیدا کوو دا احتمالات less than equal to 1 دي او greater than equal to 0 دي د صفر څخه کم والیو نه اخلي منفي احتمالات نشته صحیح دی او د یو څخه زیات احتمالات نشته په دې خاطر باندې چې موږ تاسو فیصدي وایو 15% امکان د دې شته چې دا پیښه دی وسه 15% دا معنی چې یعنی څو 0.05% خدا شي ته وایي او نو دا یو چې دی دا معنی چې یعنی 100% او دا چې دی دا یعنی 0% یا هیڅ نه واقع کېږي احتمالات چې دی د 0 څخه تر یو پورې والیو اخلي دا 0% ده او دا هم 100% دی نو په دې منځ کې یو پیښه یا پی اف ا پی چې د پی probability او ای چې د هغه ایونت دی چې مخکې ما درته ویله نو probability of دغه ایونت مساوي کېږي مثلا په دا شی باندې یا 0.5 یا 0.3 یا 0.4 یا 0.5